السلام علیکم د پاکستان تحریک انصاف نوی چیئرمین بیرسٹر گوہر اغه نامینیټ شو اوس د پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان نه دی د دې څه مطلب شو چې عمران خان تو وړ گیا ګورا تو په دې خبرونو کې بار بار اور انٹرا پارٹی الیکشن سلیکشن کمیشن اف پاکستان پی ٹی آئی ته ویږي انٹرا پارٹی الیکشن وکړي نه دا چل بوشي کینی اغه چل بوشي ته ځان په دې باندې بوئ که باقی ټول سیناریو بتا ته کلیر شي چې دا چیئرمین څنګه د عمران خان په ځای باندې د پی ٹی آئی بلکس شو ګوره دغه کار د زمونږ د ملک نه دا یو جمهوریت ملک دی جمهوریت ته مونږ په انګلیش کې وایو ډیموکراسي نو دا یو ډیموکراټک ملک دی ها جمهوریت څه ته وایي جمهوریت جمهوری حکومت دے تو وہی چپ آگے کہ عوام رالی گی دا الیکشن پترو بان خپل نمائندہ سلیکٹ کری دا عوام پخو خبان چون کے یو نمائندہ سلیکٹ کری کہ دیتے منگ وایو جمہوریت نستا دا وطن نمم دے اسلامی جمہوریہ پاکستان صحیح شو اچھا اس چون کے ڈیموکریسی دا نو پر ڈیموکریٹک حکومت کی بکی گی الیکشن او الیکشن بسو کئی مختلف قسم پدے ملک کی چدن نہ کم پولیٹیکل پارٹیز دی دغه پولیټیکل پارټیانو نمائندگان برازي هغه په الیکشن ته ودری کی خلک به هغه د وټونو ورکی چې چا په کې زیات وټونو واغستل هغه وګټل او وته اوس په پاکستان کې مختلف قسمه پارټیز دي لکه مثال کې تور پر پی ایم ایل ان شو پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف والا لکه مثال کې تور پر پی ٹی آئی شو پاکستان تحریک انصاف عمران خان والا لکه مثال کے طور پر جے یو آئی شو جماعت علماء اسلام فضل الرحمان والا لکه مثال کے طور پر جے آئی شو جماعت اسلامی شو دا مختلف قسمہ پولیٹیکل پارٹیز پا پاکستان کے دن دی دا دین نمائندگان ودری کی جنرل الیکشنز تا اغی خلق اٹو نور کئی نو اغی پاس کی کی پدی طریقہ بانی جمہوری حکومت جوڑے گی صحیح شولا اس دسی کار دے کنا چی دا دی الیکشن کمیشن آف پاکستان ندے الیکشن کمیشن آف پاکستان دا دی خپل رولز دی اگر رولز جوڑ شوی ہو تقریباً پا 2002 کے اگر تمنگو آئیو پولیٹیکل پارٹیز رول 2002 اگر کی دا رولز چې زما رو را آئے دن پا پاکستان کے بلا شے دا خمائی اصول منو لگل بلا شے پولیٹیکل پارٹیز دی مختلف قسم پولیٹیکل پارٹیز جوڑی گی دا دی خاص رولز پکار دی چی سنگ پا یہ پولیٹیکل پارٹی جوڑی گی دا اگر ریکوائرمنٹس بسی دا اگر ایلیجیبیلیٹی کرائیٹیریا بسی اگر با مطلب نم با والا سوک دو سیمبل با والا سور کو او اگر سب پکار دی چی پس بنیاد بانے با پارٹی جوڑے دا مختلف قسم رولز لیکلے شوی دی پا دا رولز کی چکم پولیٹیکل پارٹیز رول 2002 دی ٹھیک شو پا آگے کے اس یو رول دے او اگر رول بتاتا ملاو شی چی تی او گوری کلاس نمبر 8 سیکشن نمبر 8 آتم نمبر رول بتاتا ملاو شی چی پا آگے کی دی کلی دی چی دا کمی پارٹیانی پا الیکشن کی حصہ علی کنا نو دے چی پا خپل پارٹی کی دن نا یو کس لا پوسٹ ورکی نو خیراتی پوسٹ بنا ملاوی گی خوا پوسٹ بدا سی نمیلاوی گی چی یو کس دا پارٹی کې دنه د یو خاص کس د ترزوی دی یا یو راره دی یا ایزوی دی نو دته پوسټ الاټ شو نه نه موروسیت باندې په پارٹی کې به دنه د پارٹی نمائندگان الیکشن کې د الیکشن په ترو باندې به هغه د پوسټ پاګه پارٹی کې ورکړل کېږي لکه مثال کې تور پر یو پارٹی شو دغه چیئرمین نشته نو د چیئرمین الیکټ کول د سینه چې بس کس راونی ساله کدا د پلان کې ته ډیر زیات قریب دی یا د هغه رشتہ دار دی یا د هغه سره بس دته سیټ د چیئرمین شپ ملاو شو دا چیئرمین شو نه د پارٹی دنه خپل کسان به الیکشن کې د الیکشن په ترو باندې به کس الیکټ کوي او هغه به چیئرمین کیږي اوس دا رول دی ها رول نمبر 8 اوس چونکی دا الیکشن په پارٹی کې دنه کیږي نو دغه قسمه الیکشن ته مونږ وایو انٹرا پارٹی الیکشن انٹرا قبل اور استاد تمہ ددی مطلب کلیئر کڑے ہو چے انٹرا کورٹ اپیل پر سیم کورٹ کے دن اپیل یا انٹر مالیکولر فورسز او انٹرا مالیکولر فورسز یا انٹر سپیسیفک او انٹرا سپیسیفک پدی بنے باس ما تاسو کلاو نو دا انٹرا مطلب دے پر سیم سیز کی دن نو انٹرا پارٹی مطلب پر سیم پارٹی کی دن پر پارٹی کی دن پر خپل منس کی الیکشن ہو چے کم کس زمون گ اہل لے ددی پلان کی پوسٹ دا پارا یا پلان کی راروان الیکشن کے ایز ا کینڈیڈیٹ ودری دلو دا پارا ٹھیک شو اچھا اس دا رول جدا پر ٹولی پارٹیاں نے خبر برابر کی اگر جدا خبر ہے چسو کہ اگر شانتی کینے کے سنگ چ پکا دی اس الیکشن کمیشن اف پاکستان دسی کار رو کو چی پی ٹی آئی تے وی پاکستان تحریک انصاف تے وی چتا سو انٹرا پارٹی الیکشن چکم کڑا او کنا پاکستان تحریک انصاف چکم انٹرا پارٹی الیکشن پر خپل پارٹی کی دن نکڑا دا انٹرا پارٹی الیکشن گور استا سو فیر او صحیح نو پر صحیح طریقے سرا انٹرا پارٹی الیکشن اوکے چې دنه نمائندگان په صحیح طریقې سره په فیر طریقې سره کم کس خوښ کی چې هغه د پوسټ لپاره مخ کې راشي تاسو سبا ټوټل 20 ورځې شل ورځې ټایم یې که په دې کې اون نشو نو بیا هم خیر نشته خیر هم څه نشته سیمبل به درنه اخلو ٹھیک شو اوس داسې کار دی چې د دې پی ٹی آئی چې کم چیئرمین دی مین پوسټ د پارټۍ مین پوسټ خو چیئرمین دی که نه نو هغه چیئرمین خو د عمران خان کار خبر ده پی ٹی آئی ټول د عمران خان نه گیر چا پیره تاوی کی ون مین شو د پی ٹی آئی سی شه د خو عمران خان دی نو
نو دا عمران خان چې په دبانو جول شو کیسونه په مختلفو قسمو کیسونه کې خدا دن نه نو لہذا د خو د چیئرمن شپ د پر راتل نه شي چې انټرا پارټي الیکشن وکي هغه خپل موی چې زما د توشخانی دا کیس چې زما د پر ایس مطلب نه لري چې مختلف قسمه داوی په ما باندې کړی دی او جوړ کړی دی را باندې توشخانه کیس تاسو سره ما په ډیټیل کې ډیسکس کړی او چې کوم د توشخانی ریکارډ دی هغه د الیکشن کمیشن اف پاکستان له په دستاویزاتو کې نو ورکړی نو کیس به جوړ شو ٹھیک شو نو هغه وایي چې دا کیس کلیئر شوی نه هغه پر ځای انټرا پارټي الیکشن له نشم درتلی ښه نو انټرا پارټي الیکشن خو به کې 20 ورځو کې به دننه کې ټایم یې دلته درکړی نو بیا نو بیا خبره دا ده چونکې دی ولې نشي راتلی نو د چیئرمین دپاره فی الحال اوس بل کس خوښ کو او د هغې بل کس نوم دی ګوهر خان او دا د خیبر پښتونخوا دی بیرسټر ګوهر نوم یې دی صحیح شوله دا یې خوښ کو د هغه به تاسو خبرې اورېدلی مې ډېر زیات ایموشنل شوی چې عمران خان زه خوښ کړی یم نو ایز اه چیئرمین به اوس انټرا پارټي الیکشن چې لاړوئ نو دی به لاړوئ د دا کس نامینیټ کو او دا د ارزی د دینه بعد کې عمران خان باندې کیسونه ختم شو او د رالی د انټرا پارټي الیکشن باندې بیا خپل لړاوخ یو کار خبره د پی ټی آی والے هم صرف عمران خان خو دې چیئرمین به هم دې واپسی صحیح ده اچھا اوس خبره ده کدا انټرا پارټي الیکشن په پراپر طریقې سره اون شو مثال کې تور پر پراپر څنګه چې ای سی پی والے وی پراپر طریقې سره انټرا پارټي الیکشن وکي او دوی ونه کوچ دوی چیئرمین عمران خان دی او بس دې کنه انټرا پارټي الیکشن پکې از دې ته ساجد دی اخو دی خو هر مسله شوله نو سجل بکې دا الیکشن کمیشن اف پاکستان نه دی به د شکار وکي چې د دی پی ټی آی چې کم سیمبل نه خدا نه خدا د سشه ده بیټ خلک چې کله الیکشن ای نو په بلټ پیپر باندې بیټ جوړ کړی نو څوک چې پی ټی آی له وټور کې یا بیټ له مهر را بغی نو دغه بیټ نه نه دا به د پی ټی آی نه واغستل شي بیا به بیټ نه نه اوس به ته چې بیټ واغست نو څه چلو شو دا ډیر غټ مطلب لري غټ مطلب څنګه لري ګوره څنګه زمونږ په دې ملک کې چې کله الیکشن کیږي کنه نو مختلف قسمه چې کوم کینډیډیټ سو دري هغه نه ورکړل کیږي اوس د نه خو په ځای باندې ولې د دې نوم نه شو لیکلې چې پلان کې خان ول دې پلان کې خان چې سو کوټ ورکې نو د دې نوم له مهر رو بغوي خو خبره دا ده چې کله ته په خپل سر وي او کې او وګورې نو بلا خلک ستا په ملک کې هغه جټ جاهل دي بلا خلک نه پويږي او دا په ټوله دنیا کې دي په زیات مقدار کې خلک پويږي نه هغه شان پوي نه یې څنګه چې ته لیکچر اوري او پوي نو هغه چې څنګه په هر سبه نه پیږي نو په دې کې غلطه دی شنو عام نه خي ولا ور کړی اوس عام نه خه هر کس هر څومره چې جټ جاهل شي چې لیونې نه نه پیژنې چې دا کور سیدا دا میز دې دا پکې دې دا بیټ دې دا بوتل دې دا بر دې دا کته نه خه هغه پیژنې نو نه خو ته علاج شي چې هر سړی پیژنې چې هغه دغه نه خله اوټ ورکه اوس د پی ټی آی نه خرا چلی دی د 1996 مینه د بیټ نو هغه خلکو پیژندلې په بیټ باندې دی اوس کو ددن دا بیټ نه خل لره شو فرض کا نو چې کوم مین کسان دي چې په سیاست کې ځان انوالف ساتي یا ځان پوی ساتي ځان د خبرونو نه خبر ساتي او غیته پته ولي خو بیا هم بلا خلکو ته د دې پته نه چې بیټ سیمبل د پی ټی آی لر شوی دی یا خو باغی په بیټ پسې ګرځي بیټ به پکې اینو او یا کبل نه خو ته علاج شي او بل نه خو باغی پیژنې نو په الیکشن کې وته ډیره غټه مسله بیا راتلی شي نو دا غټه مسله د چې د دین دا سیمبل واغستلی شي صحیح ده په دې وجه باندې انټرا پارټي الیکشن هغه کول لازمي دی دوی انټرا پارټي الیکشن دا غیر د پاره کوي فیر اینڈ صحیح انټرا پارټي الیکشن اوس خبره ده ټیک دی الیکشن کمیشن اف پاکستان خو پی ټی آی ته وی چې فیر او برابر او پراپر انټرا پارټي الیکشن وکړه خو په کار الیکشن کمیشن اف پاکستان له دادی چې دادی نور ته موي پی ایم ایل ان ته وی جی یو آی ته وی پی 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 پاکستان پیپلز پارټي دته وی چې صحیح انټرا پارټي الیکشن وکا په صحیح طریقې سره په ډیموکراتیک طریقې سره کسان مخ کې راواله تو وګوره کنه پاکستان پیپل پارټي کې په فور فرنٹ باندې بلاول بټو زرداری دی ته څه چې د بلاول صاحب نه تکړه او ایکسپرت کسان په دې پارټي کې دنه نشته بلا شی دی نو دې مخ کې څنګه دی دې مطلب دا چې فیر اینڈ پراپر انټرا پارټي الیکشن نه دی شوی په پی ایم ایل ان کې مخ کې مریم نواز کیږي په پی ایم ایل ان کې خو برابر او خو مضبوط ایکسپرت او ماهر کسان پراته دي مریم نواز مخ کې کیږي نو د دې مطلب دا چې فیر انټرا پارټي الیکشن نشته نو دا دې ټولو ته ویل پکار دي اصل کې په پاکستان کې په پارټیانو کې چلیږي موروثیت دا د زوی دی نو دا د لور دی نو دا د نو سه ټول موروثیت را روان دی نو هغه په پارټیانو کې دنه چې څوک د جمهوریت د پاره چغه وي په هغه کې دنه جمهوریت نشته نو ښکاره به جمهوریت بیا د کم ځای نه راشي او په پاکستان کې جمهوریت څه حال لږه تا آلریډي پته ده البته په پاکستان کې یو پارټي ده چې په هغه کې موروثیت نشته دی په هغه کې به ته دا وینې چې دا پلان کې زوی پلان کې وراره دی نو چیرمین شو موروثیت په هغه کې بالکل نشته دی اوس چې کوم څه خبره رښتیا ای حق هغه په خپل ښکاري نو تاسو ته به پته لګېدلی چې هغه کومه پارټي ده چې په هغې کې موروثیت د سره نشته دی
په کمنټ سیکشن کې دا غو پارټي ښکته نوم ولیکئ. جزاک الله.